قلت يخني شتا؟ يخني شتا ديرادا يخني كيكي؟ تغوالي تتعلم كورونيس تو خوروس ته په خور خو هغه یخنی شروع شوه د شپې خلکو ځان ته هیټرې لګولي ستاسو په داخمه کې جون څنګه وي بس وي تیری نو یخنی نو پردی واچو یو شی واچو بل شی واچو بس بل وخت یې دونه سو کو نو چی ته لا شو مونږ چاته پر یاد کو چاته وجرو بغیر د الله نه والو چې د خیمه نو خلاص شي او چې کور ته لاړ شي او زبته کوزم ښه مونږ په ټول ته راشه زما ګلاب په دوه په دې خیمه کې ستیریږي نزو پتا سو ټولو دغه بیا کوم بسم الله الرحمن الرحیم دا قدرمنو زیو زل بیا د افغانې کور کور تراغ ونن دا کور نه دی دا خیمه ده دتی خبرونه یو سور روز مخکې ما کړی و دغه بچنګې دی هغه کبال ټولی دغه رور مې په کټ پروت دی نو له بده مرغه دی د هغه کور نه یې هم روغ کړل او اوس د پېښور یخني ده او د دې دا کوډله ده دا خیمه ده د دې د خبرې لږې تاسو سره شریکوم. السلام علیکم. څنګه علی خور؟ خیر خیر. څنګه خور هغه کور هم لاړ؟ هغه کور لاړ لاس نه خیمې ته راغلی؟ خیمې ته راغله. څه مسله وه هلته؟ ولې هېڅ مسله نه وه. هغه مالک ویلې چې زه خپله دلته ابادي کوم او خپل ځای جوړوم ستاسو دېرې نه دی. بیا مونږ ته لس ورځې وخت راکړو. سړی وه اپرېشن او دم منډې والې ما منډې والې پیسې موجوده نه وي چې بس دلته به دغه یو سړی خدای پاک مهربان وکړو. دوی ویلې راځئ دی پلار ته. بیا دغه هم چانه پیسې راوړي. دا تمبوم واغستو او دغه پلاټ کې مو لګو. دا پلاټ ټول واښه و. دا مونږ په لاسونو وشکه او ټول ګند و. هم ټول ګزار کړو. نو دلته اوس خپل ژوند کوو نو تېروي نو. دلته خور اوس د پېښور خو هغه یخني شروع شوې ده د شپې خلکو ځان ته هیټرې لګولي. ستاسو په داخمه کې ژوند څنګه وي؟ بس وي تېرېږي نو یخني نو پردی واچو یو شی واچو بل شی واچو بس بل وخت تېرونه څه وکړو نو چېرته لاړ شو مونږ چاته پر یاد کړو چاته وجړو بغیر د الله نه نو به چاته مونږ هغه وکړو. کور پسې چېرته ونه ګرځېدې؟ کور پسې وګرځېدم ډېر وګرځېدم خو کورونه قیمت هم دي او مخکې نه پیسې هم غواړي انډوانس غواړي. زه به مخکې نه پیسې د کمه کمه د سکرۍ شي دا ګیس بیلونه شي بجلۍ بیلونه شي زه به دا په څه وکړم. سړی پرېوتو بس دغه هلک دی بس خس مس راوړه کباړ راوړه او بس هغه جمع کړو خرڅ کړو دا ترکاري د یو شي بل شي ګزاره پرې خپله روانه بس وکړو. ته په کباړ کې بس په دې خیمه کې ژوند څنګه وي؟ سخت دی که نه ژوند سخت دی بس څه وکړو. سره خو وکړو داسې واړو واړو ګلونه دي دې یخني نه کېږي؟ دوی داسې یخني کېږي چې دوی به هلته امتیاز نه کول. دلته د یخ نه امتیاز کوي د شپې یخني کېږي د یخ نه دې امتیاز لاړ شي. مونږ به څه وکړو نو چا ته هغه وکړو؟ بس داسې څوک نشته دی چې مونږ ته فریاد وکړو او ومني او ګوري چې او داسې حالات دی نو هر سړی په خپل هغه دی چې ګوري د غریب ته څوک سر نه رادن نه کوي چې غریب حال وګوري. تا ته زما ډېر هغه وي که نه بس ځکه زه تا ته رنګ وکړم هغه وکړم چې تدی شي. خوراکې په دې حیدآباد کې خو ډېرې زیاتې غټې غټې بنګلې دي او تاسو نه چار چاپېر هم بنګلې دي. څوک راځي دلته؟ سړی نه څوک راځي او نه څوک دلته تپوس کوي چې دغلته څوک شته او که نشته. بس د ځانه خپله ځانه سودا ده. نه څوک مخ نه راړي چې دلته دغه مسلمانان پراته دي یا مونږ ورشو دا باد راځي باران راځي. نه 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 هېڅ څوک هم د چا پروا نه کوي. څوک د چا خیال نه کوي. ته راشه بچیه دې خو ته دې خو راشه راشه کینه کینه کینه. نن کبار له تللی وي؟ نه. ولې؟ نه ما تللی. مریض وې؟ نه. مریض وې؟ دلته یخني شته؟ یخني شته ډېره ده ډېره ده. ستا یخني کېږي؟ ته غواړي چې تاله مونږ کور ونیسو؟ غواړي. ستا یخني کېږي؟ ستا ګولې ستا یخني کېږي؟ یخني کېږي بچی. او ستا یخني شته؟
ترور تاته خو بس تکلیف بیا نورم ډیری کنه چې دلته خدای نو دردونه دی وسه ورځی ګرځول مرته یو ځکه پروت بل دی کې بیا د شپې چر شو یخ نه دردونه او با ډاکټران ګولې نه راکه یا طلبې خینې دي او دا کوم ګولې چې راکه هغه دردونه آرامای نه د هغې وجې نه مې ټول غاښونه چې دی راغه شو شوې او نورې ګولې هغه وخوړه معده مې هغه کړو غاښ مې غاښونه را مات شو نو بس یخنۍ دا سبا کې نو اصل کې ما خو ورور ما خو ستاسو د کاروبار غم کوو که نه ټیک ده او چې بیا مینځ کې بل ورځ هغه صالحخانې والې کسانو سره راغلو نو بیا چې مې ستاسو دا ژوند ولیده نو مال دا خو اوس د پېښور یخنۍ ده یخ موسم دی او د ټولو نه ضرور چې کوم دی هغه پیله ستاسو هغه ټولو نه ضرور چې کوم دی هغه پیله ستاسو کور دی ځکه تا سره دا کوچاني کوچاني ماشومان دي دا تورسرې ده در سره او دلته پرې داسې ډاګه ژوند دا خو ډېر مشکل دی که ډېر مشکل دی بس څه به کې نه کور مالک چې راغې لکه دام نه چې ښه دینداره سړی خو هغه پیسو دپاره هغه ځای بل چاته ورکې بل ته ورکې بس ما تېرې لس اتو ورځو کې به ځان ته کور روزګار موږ ته کور روزګار کې هغه چې کور هم ورته هغه کې بس بیا ما زه بس په خوشحالۍ لاړ شو ښه دی چې دا خفګان نه چې دی نو ګرد وګرځېدم وګرځېدم کور پیدا نه شو بس اخره کې مې داسې کار وکړ چې پلاټ ته مې چې دی رالم دلته مې تمبو ووهلو هم چې دی تمبو مې هم چې والو ما خو کار نه شو کوی دا ماشومان خو نه شي کوی یو ته بل ته مې زارۍ کوله را بهله چا به یو رنګ تړو چا به بل رنګ تړو اخر مې ورته وویل مال داسې کار وکړه چې سر یې پرې راته بند کوي دا په مونږ باندې سوری شي بس نور به موږ پکې راکاږو بس چې هر څه کېږي به بیا راته چې دا تمبو لږ لږ را سیټ کړو نور رانه لاړو نو بس کوم پرهیز چې وو هغه په ما ډاکټران وي هغه را باندې شو ګینتري مې اوچته کړه مجبور شوم بل لږ لاره نه وخختې به مې اوچتولې یو شی اوچت که بل شی اوچت که نو به دغه وجه باندې نو دردونه نور هم زیات شو تمبو ژوند شو بس تمبو ژوند هم شو بیا درد هم شو نو بس بیا هسې ګوره را ګوره نو څه به کې نه دې بله لاره شته چې بله هغه وکړي تاسو چې هسې کورونه وکتل څو پورې چې داسې مونږ اډوانس ورکو او کرایه څو پورې وایي ما خو یو کور دې هغه کې وکتو لسمه کوڅه کې که نه د دې کرایې لس زره ویلې بیې ما چې ورته پرې دوکړو نو هغې ویل چې زه اته زره به تا نه لم او اډوانس 50,000 روپۍ که نه نو هغه چې دی ما تپوس چې ما وکړو تا چې بیې ما ته وویل چې تاسو ته کور هغه کوم هغه وایي نیول شوی دی او بل کور پوښتنه مې وکړه هغې هم لس زره وو هغه هم نیول شوی وو اوس دلته مې یو بل کور کتلی دی نن مازدیګر یې را سره وخت ایښی چې ته راشه که نه چې هم یا به نیول شوی یا نه خو یو وارې به مالک سره درته وګړوم نو مازدیګر به زه ورشم چې څنګه وایي نو په کورونه پیدا کېږي خو خدای ډېره ګرانه وایي ورکې که تاسو افغانیان یې که پاکستانیان یې انشاءالله تعالی کور به ونیسو په پیله فرصت کې د دې خیمې نه به ځان وباسي ټیک ده دا به چنګې شوه زما دا به چنګې شو دا شو دا شو تر کومه پورې ستا دا خاوند په خپونی ولاړ انشاءالله تعالی ستاسو کور به موشي دا د روزګار بندوبست به هم کو دا قدرمنو ځکه تاسو ته ووایم چې د پېښور کوم رقمه یخنۍ ده او دلته کوم رقمه موسم دی دی خو راشه بچی ما سره راشه زه لږ تاسو د دې په دې کور کې ګرځوم چې دا کوم کور دی دا اوس خیمه شوه ټیک ده دی دغه کور نه روتل او دې خیمه کې شو راځي راځي بچی ما سره راځي هله شابه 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 دلته قدرمنو زما دا بچنګي او دا بچنګي دا د دې د اوبو سیستم شو ټیک ده دغه اوبه به په دې ډاګه به پرتې وي او دا به دې سکي دا دا ستاسو واشوم دی تشناب دی ښه دا د دې څه ته چې مونږ غسلخانه وایو دا غشوه اوس دغه ځای کې تاسو دغه فکر کوئ چې کومه ده د خیمې ژوند دی په هغې کې به زما دا بچنګې دا به په دې یخ یخنۍ کې او په دې څه تېرېږي زما په دې بچنګې په دې به په دې یخ یخنۍ کې څه تېرېږي راشه ماله بچی راشه راشه زما ګلاب په دې به په دې یخ یخنۍ کې څه تېرېږي نو زه په تاسو ټولو دغه بیا غږ کوم خاص طور باندې زما چې کوم افغانۍ میندې خویندې دي چې هغه په ډېرو خوښو ځایونو کې دي زما روریان دي هغه په ډېرو خوښو ځایونو کې دي او الله پاک ډېر شته ورکړی دي
نو دی سر بودری گو انشاءالله تعالی دوم را بکو چه زه انشاءالله تعالی بل زل رازم نو دی بر دی دی زینه بی کم از کم باسم بل کورت بی بوزو او دغه رور می چه کم دی نو دل بس کار روانو چه دی خیمه دا جون نخلاش شی بیا با دی کئی دا سبا و دا بچی مستر شی دا بچنگی و مستر شی نو افغان قوم چه کم دی دا دیر بہادر قوم دی دیر همت والا قوم دی دی کلا هم چا تا لاس ننیسی نو دیو بیا دا خپل پلار دا مور درونو خویندو خیال ساتی خیال با ساتی؟ آو ساتی ساتی بے کنا؟ آو آو اس پا نور نخفا کیے گی خواه؟ ٹک دا بچیا؟ ہاں صحیح دا؟ والی چی دی خیمه نخلاش شی؟ آو چی کور تلال شی؟ آو زبا دی بوزم خواه؟ مونگ با طول تاثرو مونگ طول با تاثرو دریگو ما تا رنیز دیشی رنیز دیش؟ رنیز دیش زمان بچی؟ رنیز دیش زمان بچی؟ دی خوش دی خوش کدر منو؟ دی خیمه نو دی خلاصو انشاءالله